خپلو نرمو پستو غوتې زما د غوټ پوسکه کلکو نیسو بیا په خندا شو به ز پسترغو په دوانو مخ باندې تلخ کول کړم ما نه لاس کې دوان لاس واغس په خپل زړګي پورې کلکو نیسل ما به هغي هغي و ما ته قتل ساجي بشا نندار او خدایا جنت په ما کې ز جنت کې پروتم زلمی دا منظر بهیر نکړم چې مې د مور غېږه کې سره مور غېږه کې سره کړو مونږ لیونو خو د حالاتو سره ژوند کړی دی زور خو به ستاسو د کمزورې حوصلې نه وځي زما جذبه د ابراهیم د زما نیت مسلمان زما ایمان دی چې بوتان به د کعبې نه وځي کمکلې مونږ خو پښتانه یو ګڼي ستا هېرول دومره اسان لکه چپلې چې د خپې نه وځي وایي ما د تور او سپین له قید او بند ازادي په کار ده ستاسو توجه غواړم جی د تور او سپین له قید او بند ازادي په کار ده د ژوند بقا ته نظریه پیغمبري په کار ده مونږ د اوږدو اوږدو کیسو نه تر سپېمو راغلي مونږ ته خبره ښه درنو سرسري په کار ده دا انسان شکل زناور چې پکې ژوند تیروي په دې ځنګل کې حوصله رازمري په کار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه څه نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري په کار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه څه نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري په کار ده چې په یو داو پکې زلمي هزار زړونه ګټي د محبت په میدان داسې جواري په کار ده وای اجازه ته مونږ دګا نه ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړې د ستن د هر ټکاش مار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول سینګار کړی دی تا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربندو مخلوقاتو باندې کار کړی دی او دا څه مزه ده چې په خلا شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی دا څه مزه ده چې په خلا شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو او کلمر ته چا ازار کړی دی فزان پوهېږم ما خطا کړې ده چې مې له تا سره وفا کړې ده ستا په رضا مې تل رضا کړې ده تا که هر څومره ناروا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې رضا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې رضا کړې ده بیا ناڅاپي تورې وریځې راغلې بیا چا د چا د سر سودا کړې ده مونږ کزان اوسې زورڼا نه کوو او ستاسو مړو ډېو رڼا کړې ده په مونږ دې بل څوک ولې زړه اوسېږي مونږ خپله ځان پورې خندا کړې ده تا به خدای کله هم خوشحاله نه کړي تا د یتیم د کور اغلا کړې ده ما د اسرا پولې شلولې دي ما تا پسې هره شپه جړا کړې ده زلمیا مونږ غوندې ساده وباندې اسلام آباد خو انتها کړې ده زلمیه مونږ الکا دا زور کوي تاسو له اوسه پورې دی وای پدې پاتې دنیا کې لارمان تاویدم ابس لکه مندر کې د بګوان تاویدم کعبې نه هم اوچت شی مې سینه کې را پیدا شو احرام مې په ځان وتړو له ځانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم دا اوس مې عقل راغلو چې زما هم باچا خان شته زه ټول عمر د بل کلي د خانه تاویدم ستا یاد لکه خپسه په وجود مې راخوره شوه ګونګې شمه په کټ کې بې زبانه تاویدم ما پرانا پس روان نوی غزل لیجی تا سوی اور ایزان کی تو گی جار جار جی ما پرانا پس روان پا تو رشپولی دل گیرے غزل لی
ما پرانا پس روان افسر افغان سے تاوست ڈالے دا غزل ما پرانا پس روان پتور شپولی دل سون ور پرست میں پس سجدہ پل مرخا دولی دل پدی کتاب کے چا ناکام جون دخ جڑلی پہر پانا ملام دل آن دا پانا ولی دل پدی کتاب کے چا ناکام جون دخ جڑلی پہر پانا ملام دلام دا بانو لی دل خکاری حسین دا یزید خیلو نشکستو قڑو نن میں کارغان دا پختن خواب دیوالو لی دل بس یو گوڑے دا پلاسٹکوا یو سچ مسلمان زمخ کے نوائم چے سوش ماسو لی دل بس یو گوڑے دا پلاسٹکوا یو سچ مسلمان زمخ کے نوائم چے سوش ماسو لی دل ما دا خپل جون پا فلسفہ کی دا شل کالو گوڑا قسم پا خودے چھے دا شپیتو کالو وارو لی دل ما دا پل جون پا فلسپکی دا شل کالو بڑا قسم پا خودے چھے دا شپیتو کالو وارو لی دل مونگ ابراہیم غنتی دا خودے پا رحم دم رمائن مونگ پا اور کے ام بلا بلا خواگو لی دل سنظر بندو پا دے خار کے پا جون نپو ہی دل سنظر بندو پا دے خار کے دل ارمانا سنظر بندو پا دے خار کے پا جون نپو ہی دل چی سبیناو پا بگنو میں کارو لی دل زلمی اوائی تا پا دے زنگل کے سو لی دل ما سلور شلو کی اتیا سڑی خوارو لی دل غبینی والے نظر میں با تا دے لکو فرمائش پر بیا باوی چی او دی نوے پریدہ چی رہن دل زما سوال دے مین سدا دے نظر مستازو پا لراوستے زما سوال دے مین سدا یو وڑشان مجموع دا زیم فکر دے انوان دے پکلو و فلسفہ دا یا خو زان پوہ والغوارم یا خو ستا اسلاک واللی ستا دا ذہن حاتیلا دا گندر سے شلواللی زما سوال دے مین سدا بس جانان دے وارمان دے کدا ظلف اولان دے خوب دے نا سٹیج بانچے کم ملگری ناس کی اسی جنجانے جوڑ کرے خاموشی خاموشی غیر سنجیدی جوڑ رہے زمان سوال دے مین سدا بس جانان دے ورمان دے کدا ظلف اولان دے خوب دے دا بڑو پا تیرسو کو زان لزرون گو سولی کدا سرو شنڈو لمبو کی زان پا زور اسو زولی کدا سترگو کو اکاب کی رکی دلی رکی دلی او کند جانان غیق کی ارمانو نرچی دلی نجی داخو مین ندا دا خو جون سر تڑلی سا کسی دی معاملی دی کا منصور میں سر پا دار شی زبا بیا عمر اختیوائیم مین سترگو کے نظر دے مین زن لے و سر دے مین اگو رہ یعقوب دے مین اگو رہ یوسف دے دل تا مین تلک پام کر چی دا مین جدا کی گی دا یوی مین دا سترگو بینا سترگی نا بینا شی تش دا مین پلی باسم نا بینا سترگی بینا شی اشفاق جانا مین جون مین مذهب دے مین اقل مکتب دے مین نوی فلسفہ دا داد زلونو حادثہ دا کپا دیز کافر کے گم بخبل کفر بخوشالیم زما یار زما ایمان دے زما یار زما سجدہ دا دا جانان سترگی چی نوی نکابل مدینہ دا مین حسن باندنہ دا مین حسن باندنہ دا کب بلال پتا مہنشو نستا حسن ستا دلیل لے پا بلال چی تم مہنشو دیکھ لوے فلسفہ دا مینہ رب سر آسمان کی دو پا دو مباعثہ دا مینہ مینہ پا بوراک کی چی پخپو کی دا جانان میں غوڑے دل وزر پروت دے مینہ مینہ نیمش پکی دا پل یار سر رشت دا مینہ یخ بادون ندی دا دا اوریا ولمب دا دا چی سری بسر کی وین دا پا مینہ شن جنت دے غرغنڈی چی پری بلیگی او دننشن باغونا دا سبل سبل سندی دا نمرود دورتی سدا مینہ سدا مینہ سدا دا پس مکہ اسمان ندا بس چیزان در تا سنگار کری دا غنم و یو دانا ہم پیغمبر پزان مین کری مینہ دم رلی و نیشی دا غنم پا بدلک جنتو نکلی قربان مینہ ناز مینہ انداز دے دیتا وقت سے مینہ ناز مینہ انداز دے دا موسیٰ دا جلال راز دے دا عیسیٰ دا حکمت نم دے دا داود دا نغمے ساز دے مینہ رنگ دے مینہ شرنگ دے دا خواجہ دا رباب دنگ دے مینہ جوڑ دا لا ثبوت دے ہر کافر دا دے ثبوت دے مینہ دم رنم دے ساز دے چی دا تور کاری نجوڑ بود پسری مینہ سر کافر تا دا ہما وار دنیا نا قدردان پروردگار شی مینہ سڑی کا مینہ درد دے چی دا وینی موچ کی راشی دا فارس ظلمت سباشی او دا جہل شپی راناشی یو بینو محبت تا ستا شعور کی اقل راشی او وجود دی ہم فناشی اے ظلمی استا پا مرگ با محبت دا جون بقاشی بس ہم دا با محبت وی
چې د مرګ را پیدا شي چې د مرګ را پیدا شي چې د مرګ را پیدا شي یو ځل بیا ډېره زیاته مننه.